د کنا تلویزیون ډیر درناو قدر منو لیدونکو او د قضاوت خبرونه زړه تراتیرو مینوالو السلام علیکم جوړ په خیر ستړي مسی هر کله راسي خوشاله چې یو ځل بیا د قضاوت خبرونه د یوې بلې لړۍ سره ستاسو چوپړ ته راغلی او درته وړاندې کو د قضاوت خبرونه په دې خبرونه کې د هر کله په سیر بیا هم اسد الله رضوان د خبرونه کوربه او را سره ملما قضاوتمن محمد طارق نجم صاحب د چار وخت مهرباني کړې د راغلي د خبرونه تاسو ته د موزاړون بشپړ او سپړلې معلومات درکړي دي نن هم په خبرونه کې د قانون په اړه باندې ژغېږو نو هیله ده چې د خبرونه تر وروستي شېبو پورې سره ملتیا وکړي ځکه د خبرونه ستاسو لپاره ډیره مهمه ده او کېدای شي چې ډیره ګټه ځینې ترلاسه کړي نو قاضي محترم د هر کله په سیر بیا هم تاسو ته شراغ لاس وایي ستوډیو مسیح په خیر اغلاست قاضي محترم لکه څنګه چې مخکې یادونه وکړه د خبرونه موضوع مو قانون دی لومړی قانون نه تشریح قانون څه ته وایي تعریف یې وکړي بسم الله الرحمن الرحيم حامدا ومصليا ومسلما وبعد درسان صاحب دا یو ښه پوښتنه ده او د وخت ضرورت دی ځکه چې موږ د تل په څیر بحث په دې کوو چې پلانکۍ ماده یا پلانکۍ بحث یا پلانکۍ جرم یا پلانکۍ کړنه د قانون له رویه داسې تعریفېږي دا چې په خپله قانون وپېژنو مهمه ده وړتیا ورته لیدل کېږي د قانون کلمه مفرد کلمه ده جمع قوانین راځي او په دې کې د اسلامي نړۍ د لیکوالانو تر خپل مذهب سره ډیر بحث او پیچیده بحث پکې کړی دی ځکه داسې یو ځانګړی قانون معنا تعریف او مفهوم ته لا څوک نه دی رسېدلی چې په هغه باندې سره متفق سي نو په دې اړه باندې غواړم چې د مختلفو نظریاتو سره سم د هر چا خپل خپل نظر باندې بحث وکړو په لومړۍ مرحله کې د لغتو د ډېر یو مشهور کتاب تاج العروس په نوم یو کتاب دی هغه وایي چې قانون یو رومي یعنی یوناني کلمه ده په دویمه مرحله کې د محیط المحیط په نوم دا هم د لغتو یو ډېر ضخیم او معتبر کتاب دی د دې لیکوال به وایي چې قانون سوریانی کلمه ده په دریمه مرحله کې د انندراج په نوم باندې د فارسي د ژبې د لغاتو یو مشهور کتاب دی هغه لیکي چې قانون کلمه سوریانی یا یوناني ده همدارا د برهان قاتل لیکوال دا هم یو ډیر مشهور کتاب دی البته د ایراني لیکوالانو د جملې نه یو مشهور لیکوال چې دا کتاب یې لیکلی دی هغه وایي چې قانون له قانون نه اخیستل شوې کلمه ده او قانون بیا په د برو سبا څو کچ دا هم عربي نه بلکې یوناني کلمه ده په همدې ډول د فرهنګ معین لیکوال لیکي چې قانون او قانون دواړه یوناني کلمې دي او له قانون نه اخیستل شوې کلمې دي همداراز د امیت لیکوال بیا وایي چې یا زه په دې متفق نه یم چې دا د یوناني یا سوریانی سي ځکه د ده استعمال په عربي کلام کې ډېر زیات وینو بنا اندا هغه چې عربي کلمه ده همداراز یو شمېر لغت پوهان لیکي چې د قانون کلمه له قانون نه اخیستل شوې کلمه ده عربي نه ده خو په عربي کې استعمال شوې ده او ډېرې کلمې داسې شته د بېلګې په ډول یادولې سو چې عربي نه دي خو مګر په عربي کې استعمال شوې بالکل همدارا د دایرة الاسلام مشهور مؤلف هغه په خپل کتاب کې لیکي چې قانون یوناني کلمه ده راځو زموږ عصري د هیواد لیکوالانو ته البته چې په افغانستان کې دي او د دې اړه باندې لیکنه کوي هغوی بیا وایي چې قانون نه دري ده او نه پښتو کلمه ده بلکې دا د یوناني ژبې یو اصطلاح ده چې استعمالېږي د قائدې په معنا د خطکش په معنا او د هر قوسیز د نیغولو او برابرولو د صدقولو په معنا سره یا په بل معنا قانون په لغت کې مقیاس او اندازې ته ویل کیږي او په حقوقي اصطلاح کې هغه مقررات دي چې د ذی صلاح مقام لخوا په تصویب رسیدلی اجباري جنبه ولري قانون د عدالت او انصاف په معنا هم تعریف شوی چیرته چې تعریف د قانون تطبیقیږي معنا دا چې هلته به عدالت هم وي او انصاف به هم وي نو که په کومه نړۍ کې په کوم هیواد کې په کومه ټولنه کې په کوم ځای کې عادل نه وي انصاف نه وي معنا دا چې هلته قانون نشته
نو راځو دې خبر ته چې د قانون په اړه کوم تعریفونه مو ولیدل او نظر نم تیر کړل بحث هم پرې وکړي. دا د هر لیکوال د خپلو مختلفو استدلالاتو په اړه کې د قانون تعریفونه ول چې مخکې ذکر شول. البته وروسته بیا په دې باندې بحث وکړو چې زموږ نافذه قوانین په دې اړه سوي. او مننه قاضي صاحب ډېر په زړه پورې معلومات او نوې معلومات وو. خپل د افغانستان نافذه قوانینو کې د قانون تعریف څه دی؟ زه به د نافذه قوانینو پر راس کې چې کوم قانون دی هغه ته موږ اساسي قانون ویلی سو، عمر قوانینو مرتبه ویلی سو، قانونونو اصل دی. بیا په خپل څلور نوې ماده کې اساسي قانون کې د خپل قانون تعریف ژوي چې قانون هغه مصوبه ده چې د ملي شورا د دواړو جرګو لخوا چې هم پارلمان دی هم د مشرانو جرګه ده تصویب سي او د جمهور رئیس لخوا توشیح شوی وي، مګر دا چې په دې اساسي قانون کې بل ډول سرګر شوی وي هغه بیره خبره ده. مګر دغه هغه عمده خبرې دي چې په دې باندې موږ بحث وکړو. انشاءالله په دې بیا وروسته په راتلونکي کې بحث وکړو چې د قانون د جوړیدو لپاره څو مرحلې دي. په خپل ځای راځي او بحث پرې کوو انشاءالله. خپل په حقوقي لحاظ د قانون ډولونه کار تشریح په حقوقي لحاظ سره قانون او پوهان او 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 د دغه مسلک ماهرین په دوه ډوله بیانوي. یو ته عام قانون وي بل ته خاص یا ځانګړی قانون وي. عام یو عمومي قانون په معنا دا چې ټولې هغه مقررې چې د دولت د صلاحیت دار سازمان د خوا نه وده شوې وي ممکنه ده هغه د قوای مقننه یا رئیس دولت ولی نه وي. کله کله رسال صاحب محترم موږ تاسو ګورو د پارلمان د خوا نه که یو شی تصویب سي لکه مخکې چې یادونه وکړه رئیس جمهور توشیح کی دا قانون څه کله کله بیا داسې هم کېږي چې سازمان ته یا هغوی ته ضرورت نه سي پېښ د یو ځانګړي فرمان په اساس باندې رئیس جمهور یو حکم اعلان کی ابلاغي کی نو ځکه په دې قانون کې ورته په دواړو طرف باندې اشاره وسوه چې هم په دا چې د یو مقننه قوې د خوا نه سوي وي یا د رئیس ضرورت همدارنګه دویم ځانګړی یا خاص قانون هغه هغه قواعدو ته ویل کېږي چې په اساسي قانون کې د ټاکل شو مقرراتو سره سم د قانون جوړونکو لخوا نه جوړ سي او ترتیب سي. نو په دې لحاظ سره د حقوقي لحاظ سره د قانون ډولونه په دوه ډولو تقسیم شول چې یو ته موږ عمومي او دویم ته ځانګړی یا خاص قانون ویلی سو. بله مننه قاضي صاحب. او په یو قانون کې هم دا ځانګړتیاوي څه دي؟ د دې تعریف نه خپله تقریبا معلومه سوه چې په قانون په تعریف کې هغه ځانګړتیاوي چې باید په نظر کې ونیول شي او هغه ته د قانون په سترګه وکتل شي پنځه عمده ځانګړتیاوي پوهان او لیکوالان بیانوي. یو دا چې قانون باید د عمومیت درلودونکی وي، عمومیت پکې وي، داسې ځانګړی نه وي چې د یو شخص لپاره وي د بل لپاره نه وي. له همدې لامله تاسو وګورئ کله کله په بازار کې په ښارونو کې خلک وي او نو قانون د غریبانو لپاره دی، د غټو خلکو لپاره نه دی. یا څنګه نو دا بیا د خلکو د اعتراض لاندې راځي. نو په دې معنی قانون باید عمومیت ولري. دویمه الزامي بڑه ولري. الزامي دا د خوښ خبره نه ده چې څوک دې منی او څوک یې نه مني. نه مني یا الزام به بخښي کی وي. دریم اجتماعي روابطو لره تنظیمون کی وي. قانون خو د لپاره چې په جامعه او په ټولنه کې د خلکو ترمنځ انزمام راوړي، تنظیم واره راوړي، خلکو د لپاره مشکلات او ستونزې ختمي کی. نو د دې لپاره دریم هغه د شی چې په قانون کې باید په نظر کې ونیول شي اجتماعي روابط او لرات تنظیمون کی دي. څلورم باید عادلانه وي. کم قانون چې عادلانه نه وي هغه ته قانون نه سوای. له همدې لامله تاسو د اساسي قانون درې اولنۍ ماده ته وګورو چې کم قانون کې د عادل انصاف شریعت او اصول مقررات په نظر کې نیوي د برسوي هغه د مرده لپاره مردود دی، د مرده لپاره د سره بیا د قبر وړ نه دی. او پنځم د یو تضمین شوی دولت د خوانه اجرا شوی وي، یعنې داسې نه وي چې هوایي څوک هغه دولت مانی نه او دی لګي خپل قانونونه راټاکي. یا باید تضمین شوی وي په بین المللي روابطو باندې مرزم جوړو دولت وي، د ده نماینده ټولې نړۍ ته معرفي شوي وي او خلکو پېژندلې وي اکثر هېوادونو. نو هغه نه وروسته بیا چې دوی کوم قانون جوړوي د قانون په سترګه ورته کتل. بالکل. او قاضي صاحب د خپل قانون باندې خو خبرې وکړې ځانګړتیاو باندې وژغېدلو د تصویب مرحلې هم کته شریس درې تصویب مشهورې مرحلې لري.
چې دغه درې مرحلو د بشپړېدو نه پس د یوې حقوقي قاعدې په بڼه قانون متشکل کیږي او په ټولو بیا هغه احترام او رعایت لازمي دی. هغه درې مرحلې کې اول د قانون تصویب دی، مخکې موږ عرض وکړ چې د قانون تصویب د دوو شوراګانو لخوا ده چې یو پارلمان او بل د مشرانو جرګه ده، او دویمه مرحله کې امضا ده چې د جناب دولت مآب رئیس جمهور دخوا نه امضا کیږي، او په درېیمه معنا بیا د توشیح پروګرام دی چې هغه په رسمي جریده کې منتشر کیږي او خپریږي او ټولو ته خبر ورکول کیږي. دا درېیمه خبره د رئیس جمهور امر سره سم د عدلیې وزارت پورې خپل د قانون د تشکیل او د خپرولو کمیټه ته خپله څانګه ده، دغه نه بیا خپریږي او منتشر کیږي. او خپل هغه قانون چې ته غیر او تبدیل نه منې کیس په اړه سپړلې معلومات یاره ډېره ښه خبره خو دې وکړله رسول صاحب محترم. موږ چې کله د قوانینو نه بحث کوو اول باید په ذهن کې دا خبره واچو د یو مؤمن مسلمان لپاره هغه قانون د اعتبار وړ او تر ټولو مهم دی چې هغه نه تغییر لري نه تنسیخ لري وسمه کې او نه هم تبدیل لري. هغه عظیم شان قرآن پاک دی چې په اړه یې پخپله الله جل شانهو فرمایي چې نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. الله فرمایي چې قرآن موږ نازل کړی دی او موږ د ده حفاظت کوونکي یو. قرآن کریم په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې د جبرائیل علیه السلام په توسط په مکې معظمې او مدینه منورې مشهورو ښارونو کې د دوی شتوکارو پنځو میاشتو او څوارلسو ورځو په اوږدو کې مکمل نازل شوی دی. قرآن کریم دیرش سپارې لري، اول الحمد او په کې سورۃ الناس یا عامه تسالون سپارې نومېږي. همدارز جناب رسول صاحب یو سل څوارلس سورتونه چې دغه له جملې نه شپږ اتیا یې مکې او اته ویښ یې مدني دي. دا چې دواړه یو ځای کې یو سل څوارلس شکري او پوره کوي. مدني او مکې سورتونه دا معنی چې څه په مدینه کې نازل شوي دي یا په مکه کې نازل شوي دي. ځینې علماوي چې یا کوم چې د هجرت نه مخکې نازل شوي دي هغه مکې او کوم چې د هجرت نه وروسته نازل شوي هغه مدني، ولو که د مدینې په ښار کې نازل شوي دي. همداراز په قرآن عظیم الشان کې پنځه سوه څلوېښت رکوګانې، شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته آیاتونه، او څوارلس اتفاقي او یو اختلافي سجده، همداراز شپږ اتیا زره څلور سوه اتیش قرمي لري، او دوه دېرش لکه درې زره او پنځلس حروفو باندې مشتمل قرآن عظیم الشان، یو زره دوه سوه درې څلوېښت شتونه، یو زره اووه سوه یو اویا مدونه کوم چې مد ورته ویل کېږي، همداراز یو لکو پنځه زره او شپږ سوه څلور اتیا نقطې، همداراز اته زره اته سوه څلور پیشونه، او همداراز درې پنځه لکه او دوه دېرش زره او درې څلوېښت زورونه، همداراز درې لکه او پنځه نه زره او پنځه سوه دوه اتیا زیرونه. دا د قرآن عظیم الشان هغه مشهور او مهم توري او کلمات او زیرت شیان ول چې موږ پرې بحث وکړو. خو تر ټولو عجیبه دا ده چې د قرآن خدمت په خپل وخت باندې داسې خلکو کړی دی چې سړی ورته حیران پاتې سي. اوس حجاج بن یوسف ثقفي چې دا د وخت یو ډېر جابر او ظالم تیر سوی، موږ د قرآن دومره عظیم خدمت کړی چې دا نن دوار ځای پیشونه ګورو او دا عرابات چې ګورو دا د ده په برکت باندې قرآن عظیم الشان ته ورکول شوي دي. نو بهترین کتاب تر ټولو اصل قانون چې هغه ته اساسي قانون هم ویلی سو، عمر قوانین هم ویلی سو، تغییر او تبدیل نه قبلونکی قانون هم ورته ویلی سو، دا قرآن عظیم الشان چې الله جل شانو دا نعمت موږ تاسو ته راکړی دی. الله دې موږ تاسو ته او ټولو اورېدونکو ته د عمل کولو توفیق ورکړي. امین. خوشحاله اوسئ قاضي صاحب. کور مدن قاضي محترم، اساسي قانون په اړه کوم معلومات لرئ؟ د قرآن نه پس په نړۍ کې د نافذو قوانینو د عصري قوانینو هغه اصل قانون ته اساسي قانون ویل کېږي. دا نو ډېر مهم قانون وي، په دې کې د یو هیواد هغه تګلاره ځانګړلاره او مهم هغه ټول د دولت نه واخه تر پای عادي عسکره پورې کوم چې مهم کارونه دوی په غاړه او مسؤلیتونه او وجایب او ضرورتونه دي هغه په دې کې تشریح کېږي او بیانې شي. په یو سلو درېمه ګړه د دیارلس سوه دوه اتیا هجري لمریز کال
د لندۍ د دویشتمې څخه د مرغومې تر څوارلسمې نېټې پورې په کابل ښار کې د جوړ شوې لوی جرګې لخوا دغه زموږ ستاسو اساسي قانون چې نن په مخکې پروت دی ګورو یې بحثونه به کوو په 1250 او 1220 مادو کې د رایو په اتفاق باندې تصویب شو او بیا په شپږم د یولسمې د 20 کال د جلال مآب حامد کرزي صاحب د خوا نه توشي او انفاذ شو. دا قانون کوم چې مهم هغه اصول ټاکي او بیا نور قوانین شته چې وروسته به بحث وکړو په کې بیا جزئیات او تفصیل موجود دي. او مدني قانون خپل مدني قانون دا هم موجوده مدني قانون چې د وزیرانو د مجلس د خوانه په 1023 غړه فیصله کې د 1155 کال د مرغومې د میاشتې د اووه منټې په غونډه کې د عدلیې وزارت د 1155 کال د مرغومې د میاشتې د شپږمې نېټې د 3018 ګړې عرضپاڼې ته په کتنه د مدني قانون په حق لاندنۍ مراتبې تصویب کړي چې هلته یې لیکلي وو په مدني قانون چې په څلورو ټوکونو او 2416 مادو مشتمل دی منظور شوی دی. دا قانون مدني قانون کې عمده کوم چې مدني حقوق دي په غمانه سره نه کیږي بحث کیږي. مثلا د یو چا موروثي حقوق غوښتل کیږي، یو څوک د طلاق واړي، یو څوک د تفریق واړي، یو څوک د نور موضوعات کم چې د مدني حقوقو سره تړاو لري ورسنه لري د محکمې د حکم سره سم د هر ماده خپل سپیناوی او تفصیل لري دغه په اساس باندې خلکو ته حکمونه کیږي او د یو چا مړ حق ژوند کیږي، د یو چا غصب شوی مال بیرته راخیستل کیږي ورکول کیږي. نو په دې مدني قوانینو کې د هغه مجموعه او هغه تفصیل موجود دي. مننه. او په دا اساسي قانون کې به د سوداګرۍ برخه کې هم دغه سوداګرۍ قانون بیا څه ډول؟ نو سوداګرۍ قوانین بیا تقریبا په خپل سوداګرۍ او مشهور قوانین دي چې یو ته موږ اصولنامه تجارت وایو، دویم ته د شرکتونو قانون وایو، او بیا تضامنی شرکتونو قانون دی، بیا د مصالحې د تجارانو ترمنځ چې کومه شخړې او جنجالونه پیدا سي نو هغې کې بیا شخړې حل کوي پې هغوی قانون دی، د حکومیت د تجارتي قانون دی، همدا راز د سرمایه ګذاري قانون دی. دا ورپسې د حقوقو د حمایت قانونو، نو دا د سوداګرۍ د قوانینو ارزادي د رسول صاحب ترما تجارت یو مسنون عمل دی چې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په احادیث کې بیان زیات تاکید شوی دی. خو مرش د اساسي قانون دی یو سل د شتم ماده پر بنسټ باندې کم قضایا چې فیصله کوو باید اوله قانوني مواد ورته ولرو، کله بیا په قانون کې کومه صراحت او ماده پیدا نشي بیا د قانون او د موضوعاتو د حل په مخابنه د حنفي فقه پر راه کې فقه ته مراجعه کوو او دغه جزئیات پر راه کې خلکو ته خپل فیصله او حکم ابلاغو. نو د سوداګرۍ قوانین چې دا کوم او مشهور قوانین ذکر شول خلکو ته ارتیا ډیره ده، ځکه په جامعه کې پټولونه کې کاروبار کوي کله کله داسې ستونزې را پیدا شي، یو وایي چې ما دا شی تاته په دې درکړی او بل د وایي تا ماته پیسې پر رانه کړلې بیا وروسته ریټ ارزانه شو، یا وایي ما تا په منځ کې خط نستا مقابله ده ما زه په خبرو باندې سره دا بیا وکړله، یا د باید صحت او د سقم لپاره، یا د باید فساد او د بطلان لپاره. دا یو علمي او تحلیلي بحثونه دي چې پر خپل ځای باندې ان شاء الله که بیا ضرورت شو بحث به وکړو، خو اما دومره لنډ ویلې شو چې زموږ په نافذه قوانینو کې د سوداګرۍ په اړه باندې دغه مشهور قوانین دي چې تنفیذ شوي دي او راغلي دي مرسته موجود دي او د خلکو ضرورت په وخت کې د هرې مادې په استناد باندې خبرې شو چې خپلې پرېکړې پې اعلان. بالکل. مننه. کازه محترم د عدلی او قضایي ارګانونو د اجراتو قانون په اړه کوم معلومات راکړئ؟ د عدلی او قضایي د اجراتو قانون دوه قانون دي. په اولنۍ جلد کې بیا شپږ قانون داخل دي چې یو ته قانون تشکیل او صلاحیت محاکم وي. دا قانون تر اوسه پورې زوړ چې کوم وو اوس نو راغی، ته البته خوش پخته نن په بحث کوو او دا نن ماته چا ویل چې هغه پارلمان ته یې مشران درلود، دواړو جرګو ته ورولېږل شو، هغوی به بیا تصویب کړي او هغه نه پس به بیا
جلال مآب رئیس جمهور صاحب هغه به امضا او توشیح دپاره بیا امر او هدایت وکړي. نو نننۍ خبره ده چې نو هغه قانون د دغه قانونونو یوه برخه ده. په ده کې تشکیل او صلاحیت او محاکم کې د محکمو تشکیل څنګه دی؟ یا ابتدایي محکمه ده، استناب محکمه ده او ستره محکمه ده. مثلا ابتدایي محکمه په ښار کې ښاري محکمه بولي، بیا هغه خپل خپل دیوانونه لري. مثال په ډول چې مدني دیوان دی، حقوق عامي دیوان دی، دیوان امنیت عامه ده او داسې نور، او داسې ورپسې نور مختلف دیوانونه او شغلونه دغه لري. او ورپس د سره تر څنګ د ته موږ ښاري محکمه ویلی سو. ښاري محکمې په راست کې یو رئیس وي چې اوس موجوده وخت کې زمونږ د کندهار د ښاري محکمې نجیب محترم قضاوتمند نجیب الله دولتي صاحب دی. او ورپسې د ښاري محکمې نه پس دویم په ولسوالۍ کې موږ ابتدایي لرو، کومه هره ولسوالۍ خپله ابتدایي لري. په هغه کې یو رئیس او دوه اعضا وي، خو البته یو څه تشکیل کمبود فلحالم شته. زموږ د جلال مآب محترم رئیس جمهور صاحب د هدایت سره سم هغه په مقرراتو مراتو باندې هدایت داسې صادر کړي چې تاسو په محاکمو کې قضاتو تعمیرېدو لپاره هڅې وکړئ، هلې ځلې وکړئ. بیا د سترې محکمې د فضل مآب قادر القدس صاحب هم دا خپلې هلې ځلې وکړو، خو همدا دي دلته په کندهار کې زموږ په راز کې چې کوم جناب رئیس صاحب دی، جناب فاضل صاحب چې د اسلام د محکمې رئیس دی، نو هغه هم خپل حال د خپل ځای کړی دی، خو بیا هم یو څه ستونزه شته په دغه حال کې. نو په ولسوالۍ کې هم دا راز او د دویمه محکمه چې د ابتدایو نه پس هغه ته موږ د اسلام محکمه ویلی سو. اسلام محکمه د سترې محکمې په ولایت کې د سترې محکمې ممثله محکمه وي، باصلاحیته محکمه وي، او دغه نور ابتدایي محاکم دغه د امر او د هدایت لاندې وي. نو تلته زموږ محکم یادونه مې وکړه، جناب فضل الهادي فاضل صاحب چې د استناب د محکمې رئیس یو تقوادار او ډېر شخصیت دی، او تر ټولو زیات کوشش دا وي چې حاکمیت د قانون، تطبیق د قانون، د قضاتو نه، د منصوبینو د محکمې نه، د اداري ورونو نه اکثریت غوښتنه همدا وي. او په دې اړه باندې انشاءالله ډېر کار هم کړی دی، مطبوعات پرې شاهد حال دي، ورونه پرې شاهد حال دي، او موږ یې په سترګو په عملي طور سره وینو. نو درېیمه مرحله کې بیا هغه ستره محکمه ده. نو تشکیل او صلاحیت او محاکم کې دغه تشکیلونه هم تشخیص شوي دي، او د محاکمو صلاحیتونه هم په ګوته شوي دي. د محکمې صلاحیت په دې معنی چې یو قاضي د خپل قضا په چوکاټ کې څومره صلاحیت لري. خو زه نن په زغرده دا ویلی شم چې قاضي که په یو معنی باندې په سر باندې په دنیا کې امیر نه لري، د قاضي امیر قانون دی، او قانون کې بهترین قانون الهي قانون دی. نو هر قاضي د خپل الهي قانون او ورپسې د نافذه قوانینو پر اړه کې پریکړه وکړي چې هغه دوه شیان ملحوظ وي، چې یو انصاف دی، بل عدالت دی. انشاءالله په ټولنه کې د مشکلات وخت په وخت باندې نور هم ختمېدای شي. الله دې مشکل ټول ته په توفیق را نصیب کړي. دویم قانون د عدلي او قضایي د قوانینو نه اصول محاکمات مدني دي. د محاکماتو مدني د اجراتو مشهور قانون په دې کې د ټولو اصولو په اړه باندې او د مدني کم چې پریکړې کوو موږ، مثلا د مثال په ډول یو پریکړه راځي، یو سړی عریضه کوي محکمې ته، بیا په خپل قانوني میعاد تعذیری شي نه، یو مشتریږي نه، روقه دغه راوړي، صورت دعوه راوړي، او نه بیا خپله دعوه تعقیبوي. د یو سل درې پنځوسمې مادې په اساس باندې د همدې قانون په رڼا کې موږ هغه قضیه بیرته خپلې مرجې ته لیږو، په کوم دنه چې موږ ته راغلي وي، یا داسې نور. نو د اصول محاکمات مدني قانون هم د عدلي او قضایي د اجراتو د قوانینو دویم قانون دی. درېیم قانون یې اصول محاکمات تجارتي دي، د تجارتي محاکماتو د اصولو قانون. دا قانون هم چې کوم تجارتي قضایا دي، د هغوی هغه اصول او محاکمه را په ګوته کوي، او دغه تشریح او تفصیل را په ګوته کوي. بیا همداراز د اجراتو جزایي قانون دی. دا قانون اوس وخت کې تازه یو څه تغییر او تبدیل پکې راغی، په څلورو بابونو کې، په اته څلوېښت فصلونو کې، او درې سوه دوه اتیا مادو کې تصویب شو، او بیا د جلد مآب رئیس جمهور له خوا نه توشیح شو، او په جریده رسمي جریده کې منتشر شو، چې اوس خوشبختانه زموږ محاکمو ته رسېدلی دی. په دې کې د جزایي اجراءاتو په اړه باندې صراحت او تفصیل او مختلفه هغه خبرې چې د وخت ضرورت پېښېږي هغه پکې بیان شوي دي.
همدار از کم اسخر و تداسی جداگر متوجه کیشی یا کم جرم تصادریشی یا دیت هم لندرازی نیو قانون ده چه دا اسخری جزای ادراعات و قانونو همدار از اسخری محاکم و قانونو او همدار از د عدلی او قضایی د ادراعات و لمری نپس دویم قانون دی بیا پر قانون کم تقریبا شپارس غط اولی مقرری او قواعد او قوانین پر کذکر سیبی دی پر کم پدی عربانی تفصیلون استا چه د خلق و اغارتیابی او ضرورتون برسی او منن کاجی صاحب کورو مدن کده بانکی قوانین و پر عربانی معلومات راک بانکی قوانین آخه قوانین رو تبدیل کی چه بانک سر تر اول دی دا قضای خوص بیخی دیریم دی زنن دا ملی تلویزیون لخوانا د خپل مسلمان ملت او خپل ورونو ته یو ژغ پورته کوم چې دا قوانین او هغه شرعي اصول په نظر کې نیولو سره د هغه بانکي نظام نظر وساتي چې د سود معادل دی سود په شریعت کې ډېر یو قبیح عمل دی د سود یوه روپۍ خوړل دومره سخته ګناه ده لکه سړی چې د خپلې مور سره نکاح کوي په یو روایت کې راځي رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د سود یو روپۍ خوړل داسې معنا ورکوي لکه د خپلې مور سره زنا کول نو یا نکاح کول یا په دا بله معنا خو دواړه یو ډېر قبیح او بد عمل دی نو له همدې امله په ټول قرآن کې الله جل شانه چا ته د جنگ اختار او ګواښ نه دی ورکړی مګر د سود خور سره اعلان کړی چې فاذنوا بحرب من الله نو دا ډېر یو بد عمل دی دغه سړی ځان وساتي په ګمرکي بانکي قوانینو کې د بانک پورې اړوند مسایل او قضایا او ټول ضرورتونه په دې کې موجود دي چې کله که یو ستونزه پیدا کېږي داسې ستونزه چې حل ولري دغه قانون په رڼا کې محکم فیصله کوي او د خلکو خپل ضرورتونه هغه کوم چې په سالم وي او په حقدار وي دغه په حق کې فیصله کیږي او بلته هدایت کیږي چې طبیبات دغه طرف نه ځان وساتو بله مننه قاضي صاحب او ګمرکي او موالی مالی قوانین کله کله داسې وي چې ځینې مسایل د ګمرک پورې اړه لري د ګمرکي مسایلو په اړه باندې بیا نو اختلاف پیدا سي یو مال د کوم ځای نه راغلی دی ګمرکي پیسې دا ویلې کړي یا نه تا ویلې کړي یا ډېرې غواړي یا کمې دي په دې باندې اختلافات کله پیدا کېږي د تجارانو تر منځ به بحث په بحث راځي نو د دغه د حد لپاره په دغه ګمرکي او مالي قوانینو کې مختلف هغه مسائل او هغه مادي او جزئیات او هغه د دوی د حل لپاره د مادي ستشي دغه په استرام باندې محکم پر پریکړه اعلان شي او مننه او جزایي قوانین هم کته شریس دام ډیر مهم دي جزایي قوانین خپل د لفظ نه معلومي کی چې د جزا سره اړه لري بله بش قضایا په عمومي ډول په دوه قسمه دي یو ته مدني ویلی سو بل ته جزایي ویلی سو نو د جزایي قوانینو خپل تفصیل خو دا دی چې دا نه قوانین دي اول ته د جزا قانون وای دویم ته قانون جرایم علیه امنیت داخلي او خارجي د جزا په قانون کې د عادي جزاګانو د پاړه باندې مثلا یو سړی د قاتل دی قاتل وکړي په د باندې د مدارک اثباتي جرم ستا یا په خپل اقرار وکړي یا شهیدان راغلل یا نور داسې مدارک پیدا شول چې د جرمی تثبیت کړي چاره په لاس دی لاسې په وینو سور دی مړې دلته پروت دی او دوه کسان پر تېرېدل هغې په ګواهي وکړله دا سړی قاتل دی دغه قانون د مادو په استناد باندې د لپاره یاد دوه مادې دي یوه ماده کې یا یو ماده کې دوه فقرې دي یا دا دی چې اعدام دی او یا حبس دوام دی حبس دوام د شپاړو نه تر شروع کولو پورې نو د متهم د حال او احوال په نظر کې نیولو سره بیا د باندې پیسې لیکيږي یا مثال په تور باندې یو سړی غل دی غلا یې وکړله او دی په هغه ونیول شو د باندې د جرم اثبات وسو یا اقرار وکړي یا په شهادت تر سول یا نور مدارک پر ثابت سول نو د لپاره د غلا د قول پر اثبات باندې قبیحت مقرر جاری کیږي د حد خبره ده او حد پر ثابت دسو بیا ورته جزا ورکو تعذیری رضا ده د قانون سره سم هغه جزا ورته ټاکل شوی ورکول کیږي هم دا نور کم چې عام جزاګان دي د قانون جزا کې دغه پاړه باندې تفصیلی مواد شته دغه پر اړه کې محکم خپل پریکړه کوي دویم قانون د جرایم علیه امنیت داخلي او خارجي دي دا سیاسي قضایا دي په سیاسي قضایاو کې خلک مثلا په عمومي ډول باندې ولس کسان شل کسان په یو ځای باندې حمله کوي یا راځي
په یو ځای کې د طالبانو عضویت لري، په یو ځای کې د طالبانو سره په ملګرتیا باندې تخریب کاری کوي. نو د دوی دپاره قانون، دغه قانون کې هغه جزا ټاکل شوې ده چې دوی ته قانوني جزا متوجه وي، چې تاسو د یو هیواد هغه خطر او شر خلکو کې پیدا کوئ، خلک ویروئ او سیاسي اړخ لري دغه قضیاوي، نو په دې جرایت علیه حملت داخلي هیواد قانون کې د دې په اړه باندې جزاګانې ټاکل شوي او بیان شوي دي. همداراز مبارزه لري اختطاف او قاچاق انسان، د انسانانو د قاچاق مسله ده، موضوع اوس بیخي ډېره ده. په دې اړه باندې د رئیس جمهور فرمان هم شته، د محترم رئیس جمهور صاحب چې کوم هغه ابتدایي مرحله کې فرمان صادر کړي او ویې ویل چې مطلق کوشش وکړي چې اختطافیان ونیول شول او جرم ثابت و، جرم مشهود و، تاسو د اعدام حکم پرې وکړي او کنی نو د حبس دوام او کنی د لاندې سلسله ورپسې د لسو د دولسو کالو د اتو کالو خبره هم شته. نو په دې قانون کې د انسان د مجرم د حال و احوال په نظر کې نیولو سره دغسې قضایو باندې تفصیل کیږي او په دې اړه باندې پکې مادې شته. او ورپسې قانون مبارزه لري تعمیر تروریزم بر قانون دی، دا هم د جوازي قوانینو جایزي جزایي قوانینو د جملې نه یو قانون دی. همداراز قانون مبارزه لري جرایم تروریستي، دا هم د سیاسي قضایاو او دغه عمده قضایاو د اشخاصو لپاره چې کله مرتکب د جرم سي جزاګانې پکې ټاکل شوي دي او دوی ته جزا ورکول کیږي. همداراز قانون مبارزه لري تطهیر پول و عواید ناشی از جرایم، دا د جزایي قوانینو یو قانون دی چې د تطهیر پول او هغه پیسې چې د جرایمو له لارې چاته راسي او دا ونیول شي، د لپاره څنګه جزا ورکول کیږي، څومره جزا ورکول شي، په دې اړه باندې بشپړ تفصیل پکې شته. همدارنګه قانون رسیدګي او تخلفات اطفال، کوچنیان که په ټولنه کې د یو جرم سره اقتدا مخامخ کیږي او جرم کوي، نو دغه جرم د هغه نه پس بیا دی نیول کیږي، دته باید څنګه سزا ورکړو، کومه سزا ورکړو، آیا د یو بټ سړي ومره پوره جزا ورکول کیږي که یا دغه په نیمه او کنه یوه برخه، په دې اړه باندې په دې قانون کې مختلف او بشپړ تفصیل شته. همداراز قانون جزای عسکري و قانون نظارت و تطبیق استراتیژي مبارزه علیه فساد اداري او داسې نور. مثلا یو عسکر دی، د جرم مرتکب کیږي، دته باید څنګه جزا ورکړي، د قطعي حبس دی، آزاد حبس دی او که قانوني شکل باندې اساس جزا استا. نو په مختلفو حالاتو باندې اگر چې په دې قانون کې نو څه زیاتورته نه او صف دغه ترمیم و سره وسو، مخکې په کوم حالاتو کې چې وو نو څه بدلونونه پکې راغلي دي، نو دا د جزایي قوانینو د هغه لړۍ او تفصیل وو چې په مختصر ډول البته خبره ډېره اوږده کړو، شاید په یو قانون باندې په ورځو ورځو باندې بحث وسي، بیا به ګران اوریدونکي او کتونکي ستړي سره نه هیله کوم. مننه قاضي صاحب، که څه هم موضوعات ډیر دي چې قانون باندې وژغېږو خو وخت اجازه نه راکوي، نور کور مودن چراغ لسته او د قانون په اړه باندې مو سپړلې او په تفصیل سره وژغېدل موږ او لیدونکو اوریدونکو ته معلومات راکړه. ګران لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دا مهاله د کندهار د ټلویزیون د قضاوت خبرونه مو کتل، نو هیله ده چې هغه معلومات تاسو درکول سول ستاسو لپاره به ګټور تمام شوي. تر راتلونکي خپرونې چې یو بله ګټوره موضوع باندې به بحث کوو، اسدالله زړسوان او قاضي صاحب محترم محمد طارق نجم ته اجازه راکړئ. د الله په امان شئ.